او کچری د قران کریم د علوم نه خپل اولاد خپل نسل د محروم پاتې کړل تا امت اچری کامیابی دې نشي. دا ټول دنیا د الله د دین مقابله کې لګنا. ایاک نعبد و ایاک نستعین. یا الله مونږ خاصا عبادت کوو خاصا مدد غواړو. آدم علیہ السلام د الله نبی دی چې د سره خبرې شوې دي برای راس الله کړی دي.